تازه خبر افغانستان کې داعش په خطرناک انداز را څرګند شو. داعش له ډېرې مودې وروسته افغانستان کې له یو کس سر پرې کړی دا چې دا کار چیرته شوی. تازه په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. ځایي سرچینو ځینو رسنیو ته ویلي چې داعش وسلوالو د ولیګل په نوم له یوه ځایي اوسیدونکي سر پرې کړی دی. سرچینې زیاتوي دغه پیښه دوه ورځې وړاندې د کونړ څوکۍ ولسوالۍ دیوګل درې سپیدار کلي کې رامنځته شوې ده. د کونړ څوکۍ ولسوالۍ یو ځایي اوسیدونکي د جمعې په ورځ وویل چې له ولیګل داعش وسلوالو د جاسوسۍ په تور سر پرې کړی دی. د څوکۍ ولسوالۍ سپیدار کلي یو بل اوسیدونکي وایي ولیګل طالب نه و او نه یې هم کومه دنده درلوده. غریب سړی و دوه ورځې وړاندې داعشیان ونیو او هماغه ورځ یې سر ور پرې کړ. داعش خراسان وسلوالو نن د یوې خبرپاڼې خپرولو سره ویلي چې د کونړ څوکۍ ولسوالۍ کې یې د طالبانو یو جاسوس وژلی دی. د طالبانو ځایي چارواکو د پیښې په اړه تر اوسه رسنیو ته څه نه دي ویلي. ځینو سرچینو منلې ده چې د طالبانو د غړو کورنیو له هغو سیمو کډه کړې چې د داعش حضور په کې لیدل کېږي. د ترلاسه شویو معلوماتو له مخې داعش خراسان د کونړ په دریو ولسوالیو کې حضور لري. د کونړ ماڼوګي ولسوالۍ په چپه او کوړنګل درو څوکۍ ولسوالۍ دیوګل دره او غازی آباد ولسوالۍ کې د داعش خراسان وسلوال شته دي. د ځایي اوسیدونکو په وینا داعش وسلوالو سره بهرني وسلوال هم لیدل کېږي. د طالبانو دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد په وروستۍ خبري ناسته کې ویلي و چې په یو شمېر بریدونو کې پاکستاني او تاجکستاني وسلوال برخه لري. که څه هم طالبانو ویلي چې واک ته د دوی له رسېدو سره داعش وسلوال سخت ځپل شوي او د سر پورته کولو توان نه لري، خو په وروستیو کې د ننګرهار او کونړ یو شمېر اوسیدونکو ویلي چې د داعش خراسان ډلې جل بوجز چټک کړی دی. دوی وایي چې د داعش وسلوالو د کونړ غازی آباد ولسوالۍ په جوماتونو ګرځېدلي او له خلکو یې غوښتي چې د امتیازاتو په بدل کې له دغې ډلې سره یو ځای شي. له یو څه مودې راهیسې داعش خراسان څانګې خپل ځمکنی حضور پټ ساتلی و. دا لومړی ځل دی چې له یوې اوږدې چوپتیا وروسته دغه ډله بیا خپل سر پورته کوي او هغه سیمو کې د حضور راپورونه تاییدېږي چې پخوا یې هم هلته واکمني او له طالبانو سره سختې جګړې کړې وي. څو میاشتې وړاندې طالبانو ته نږدې وي پاڼې المرساد چې د داعش پاره راپورونه نشوي پاکستان د داعش په ملاتړ تورن کړی و او ویلي و چې پاکستان په پټه په افغانستان کې د داعش ملاتړ کوي او په خپله خاوره کې د دغه ډلې مشرانو ته ځای ورکړی دی.